خبرونو سرټکی په دوحه کې د امریکا او اسلامي اماراتو چارواکو لیدنه. سی ان ان راپور ورکړی چې د اسلامي امارات او متحده ایالاتو لوړ پوړو استخباراتي چارواکو په دوحه کې سره وکتل او خبرې اترې وکړې. مقامات طالبان و رسانه ها به ملت هر چی دلشان خواست بگویند اما با امریکایی ها و با استخباراتی ها نمیتونند کتمان کنند اقایده. افغانستان ده هغو هیوادونو پر ډله کې دی چې تر ټولو ډیر بیزای شوی خلک لري. ملګرو ملتونو اعلان کړی چې افغانستان د نړۍ شپږم هیواد دی چې تر ټولو ډیر بیزای شوی خلک لري. حوادث طبیعي و خشکسالی و بعضا منازعات مسلحانه از جمله عوامل کلیدی افزایش بیزای شدگان داخلی می له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې د امریکا د بی پیلوټ الوتکو د بریدونو کمول. جو بایدن امر کړی چې د ترهګرۍ پر ضد جګړه کې د بی پیلوټ الوتکو بریدونه محدود شي. کاهش حملات پهپادهای امریکا در افغانستان وابسته است به مراودات پاکستان و امریکا. او د شمالي کوریا لخوا د دوو بالستیک توغندیو آزموینه ترسره شوه. سلامونه ستړي مشي له یک څخه پښتو خبري ټولګې ته ښه راغلاست. زه محمد وسیم وصال یم. د اسلامي امارات د استخباراتو رئیس عبدالحق واسیق په قطر کې د بایډن ادارې له دوو لوړپوړو چارواکو سره وکتل. د سی ان ان د خبري سرچینو په حواله خبر ورکړی چې د اسلامي امارات او امریکا لوړپوړو استخباراتي چارواکو له ترهګرۍ سره د مبارزې په اړه بحث او خبرې کړې دي. راپور له سی ان ان که د کسه هم د افغانستان د کنګل شوو پیسو د خوشي کولو لپاره د یو صندوق له جوړېدو نږدې یوه میاشت تېرېږي، خو لا هم دغه شتمني نه ده خلاصه شوې. په کابل کې د القاعده شبکې د مشر له وژل کېدو او پر افغانستان د امریکایي بی پیلوټ الوتکو د ګزمې له زیاتېدو او د هیواد په ځینو برخو کې د څو بریدونو له رامنځته کېدو وروسته د افغانستان او امریکا لوړپوړي استخباراتي چارواکي سره راټول شوي تر څو د خبرو اترو له لارې د موجوده ستونزو لپاره د حل لار پیدا کړي. سی ان ان د دوو باخبرو سرچینو په حواله راپور ورکړی چې دیوید کوهن د اسلامي امارات د استخباراتو له مشر عبدالحق واسیق سره په لیدنه کې له ترهګرۍ سره پر مبارزې ټینګار کړی دی. وروسته له هغې چې د کابل په شیرپور کې د القاعدې مشر په نښه شو، دا لومړی ځل دی چې د بایډن حکومت چارواکي د اسلامي امارات له یو چارواکي سره مخامخ خبرې کوي. تصور میکنم که یک دیدار بسیار سخت بر طالبان بوده باشه، چون که مقامات طالبان با رسانه ها به ملت هر چی دلشان خواست میگویند اما با امریکایی ها و با استخباراتی ها نمیتونند کتمان کنند حقایق مستندات برشان گذاشته میشه و هیچ اصلا رای گریز برشان گذاشته نمیشه که انکار کنند. طبیعی است که یک مذاکرات سختی بوده، اما طالبان مفکر میکنم تعهداتی باید به با امریکایی ها سپرده باشند در راه مسیر مبارزه با شبکه های تروریستی در افغانستان. دغه راپور پر بنسټ د امریکا او د هغې د متحدینو پر وړاندې د القاعدې د فعالیت په صورت کې د بی پیلوټ الوتکو د عملیاتو د زیاتېدو خبرداری ورکړی دی. دا په داسې حال کې ده چې اسلامي امارات په پرله پسې توګه ټینګار کړی چې له افغانستان څخه نړۍ ته کوم ګواښ نشته. په اقتصادي اړخ کې د سی ان ان د راپور پر بنسټ که څه هم د افغانستان د کنګل شوو پیسو د خوشي کولو لپاره د یو صندوق د جوړېدو نږدې یوه میاشت تېرېږي، خو لا هم دغه شتمني نه ده آزاده شوې. اسلامي امارات په دوامدار ډول ویلي چې د افغانستان مالي ملاتړ د افغانانو حق دی او باید ژر تر ژره د افغانستان مرکزي بانک ته انتقال شي. د دغه راپور پر بنسټ په دې غونډه کې د افغانستان لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت یو چارواکي هم حضور درلود.
د ملګری ملتونه وای افغانستان د نړۍ د هغو شپږو هیوادونو په کتار کې دی چې تر ټولو ډیر بې ځایه شوي خلک لري. دغه سازمان همداراز ویلي چې له 15 کلونو راهیسې په افغانستان کې د بې ځایه شوو کسانو وضعیت مخ په زیاتېدو او د اندېښنې وړ دی. د ملګرو ملتونو عالي کمیشنرۍ زیاتوي چې په وروستیو ورځو کې په افغانستان کې پر یو شمېر داخلي بې ځایه شوو خلکو د بشري مرستو د ویش لړۍ پیل کړې ده. په دې اړه پوهان وایي په افغانستان کې شل کلنه جګړه په هیواد کې د داخلي بې ځایه شوو یو لاسلي لاملونو څخه ده. افغانستان د نړۍ له 15 هیوادونو وروسته شپږم ځای لري چې تر ټولو ډیر داخلي بې ځایه شوي خلک لري. د ملګرو ملتونو د کډوالو ادارې په خپل تازه راپور کې لیکلي چې افغانستان په نړۍ کې د داخلي بې ځایه شوو له ډلې شپږم هیواد دی. په افغانستان کې د داخلي بې ځایه شوو وضعیت د اندېښنې وړ دی او په وروستۍ سروې کې چې موږ ترسره کړې، افغانستان د هغو هیوادونو په کتار کې راځي چې داخلي بې ځایه شوي لري او دا د دې لامل شوی چې دا شپږم ځای خپل کړي. دغه سازمان دا هم ویلي چې له 15 کلونو راهیسې په افغانستان کې د داخلي بې ځایه شوو شمېر مخ په زیاتېدو دی. نبود فقدان سیاسی در افغانستان و همچنان نگرانی مردم است از ای که امارت اسلامی افغانستان هنوز به رسمیت شناخته نشده و در پالوی ازی تمام کمک هایی که قبلا در افغانستان ادامه داشت که تقریبا سالانه 8 میلیارد دلار امریکایی می آمد، از او خاطر ای همش متوقف است و پروژه های زیربنایی همش متوقف است. زیر بیا جګړه، فقر، وچکالی او د افغانستان د زیربناو نه پاملرنه په افغانستان کې د خلکو د بې ځایه کېدو لامل بولي. بحران فقر و بیکاری، وضعیت بد اقتصادي، عدم سرمایه گذاری در بخش های زیربنایی، حوادث طبیعی و خشکسالی و بعضن منازعات مسلحانه از جمله عوامل کلیدی افزایش بیجا شدگان داخلی می باشند. دلیلی که امروز افغانستان جایگاه ششم را در میان بیجا شدگان داخلی در جهان گرفته است شامل منازع یا جنگ‌های داخلی، اقلیت‌ها، تغییر اقلیم و همچنان آفت‌های طبیعی می باشد. تر دې وړاندې اسلامي امارات او یو شمېر نورو هیوادونو د بې ځایه شوو کورنیو ناوړه وضعیت اندېښمن کړي وو او د دوی د ژوند د دوام لپاره یې د عاجلو مرستو غوښتنه کړې وه. په کابل کې د امریکا د بی پیلوټ الوتکې په برید کې د القاعده شبکې د مشر ایمن الزواهری تر ورشل کېدو دوه میاشتې وروسته د امریکا ولسمشر د بی پیلوټ الوتکو د بریدونو د محدودولو امر صادر کړ. د نیویارک ټایمز د راپور له مخې د دغو بی پیلوټ الوتکو له بریدونو وروسته د امریکا لپاره دا ممکنه ده چې د جګړې له سیمو بهر له ترهګرۍ سره مبارزه یوازې د دغه هیواد د ولسمشر جو بایدن په منظورې تر سره شي. خو پوځي کارپوهان په دې باور دي چې په افغانستان کې د امریکا د بی پیلوټ الوتکو د بریدونو کموالی د امریکا او پاکستان په اړیکو پورې تړلې ده. له ترهګرۍ سره پر مبارزې د امریکا له ټینګار څخه نیولې د ډرون بریدونو تر کمښت پورې دوه میاشتې وروسته له هغې چې د القاعدې مشر ایمن الزواهری په کابل کې ووژل شو، جو بایدن په دې وروستیو کې د بی پیلوټ الوتکو بریدونه سخت محدود کړي دي. نیویارک ټایمز د سرچینو په حواله راپور ورکړی چې په نړۍ او افغانستان کې د ترهګرو پر اهدافو د امریکا د بی پیلوټ الوتکو له بریدونو وروسته دا یوازې د جو بایدن په منظورۍ ممکنه ده. د دې پریکړې موخه دا ده چې نور دقیق شي او د ملکي تلفاتو کچه راټیټه شي. احتمال دارد که فضا و زمینه مبارزه علیه گروه تروریستی در منطقه یک هماهنگی ایجاد شود و شک و تردید علیه طالبان در رابطه با تماس گروه تروریستی از بین برود و زمینه بیشتر رسمیت شناختن طالبان بیشتر شود. کتس هم یو شمیر کارپوهان له ترهګرۍ سره مبارزه د امریکا په ګټه بولی، خو په دې باور دي چې په افغانستان کې د امریکایي بی پیلوټ الوتکو د بریدونو کموالی د امریکا او پاکستان د اړیکو د ترینګلتیا لامل دی. تر دې وړاندې ویل شوي وو چې امریکا له پاکستان څخه پر افغانستان عملیات کوي چې د امارت اسلامي له غبرګون سره مخ شول. کاهش حملات پهپادهای امریکا در افغانستان وابسته است به مراودات پاکستان و امریکا، نظریات احزاب و جریانهای ملیگرای پاکستان در مورد تمامیت ارضی آن کشور
و اطمینان مجدد نظامیان پاکستان برای مبارزه علیه تروریسم. تر دې وړاندې هم د سیمې او نړۍ هیوادونو په پرله پسې ډول ویلي چې په افغانستان کې د افغانانو ترهګري ډلې فعال دي، خو اسلامي امارت تل ټینګار کوي چې د افغانستان خاوره به د کوم هیواد پر ضد ونه کارول شي. د دغه نوي فرمان له مخې به د عراق او سوریې په استثنا د افغانستان، سومالیا، یمن او د پاکستان په قبایلي سیمو کې د بی پیلوټ الوتکو بریدونه محدود شي. په کابل کې د امارت اسلامي د مسؤلینو او د مخابرات وزارت د مسؤلینو په حضور کې د پوسټ نړیوال ورځ ونمانځل شوه. د وزیرانو شورا مرستیال عبدالسلام حنفي وایي په هیواد کې پوسټي خدمتونه باید د عصري ټکنالوژۍ له پرمختګ سره مخ شي او په دې برخه کې باید شاته پاتې نه شي. د هغه په وینا هغه دولتي شرکتونه چې عاید نه لري له نورو دولتي بنسټونو سره یوځای کیږي خو خپل عواید باید ډیر کړي. له بلې د مخابراتو وزارت چارواکي په هیواد کې د اسلامي امارت له نافذېدو وروسته د عوایدو د زیاتوالي او د پوستي خدمتونو د ښه والي خبر ورکوي. تیره ورځ د اکتوبر 9مه د پوست له نړیوالې ورځې سره برابره وه. د اسلامي امارات او د مخابراتو معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت مسؤلینو دغه ورځ په کابل کې ونمانځله. د اسلامي امارت مسؤلین د پوست د نړیوالې ورځې د نمانځنې په پروګرام کې وایي چې په هیواد کې د پوستي خدماتو د نننۍ ټکنالوژۍ له پرمختګ سره باید مخ شي او په دې برخه کې باید شاته پاتې نه شي. د اسلامي امارت ټولې ادارې هڅوي چې د ټولو پوستي شرکتونو سره د باکیفیته پوستي خدمتونو په وړاندې کولو او د پوستي خدماتو د پراختیا په برخه کې لازمې همکاري وکړي. پوست روز به روز انکشاف می‌یابد و خود را آراسته با تکنولوژی مدرن جهان می‌سازد و خدمات را به شکل سریع و مسئول و محرم انجام می‌دهد و افغان پست ما و شما نباید از قافله جهانیان پس بماند. باید ما همراه دیگران در این راستا اگر پیش نمی باشیم همگام خامخوا باشیم. د وزیرانو شورا مرستیال عبدالسلام حنفي هم په دې پروګرام کې ټینګار کوي چې هغه دولتي شرکتونه چې عاید نه لري له نورو دولتي بنسټونو سره باید د عوایدو د زیاتوالي په موخه مدغم شي. هر شرکت دولتي کې صرف از عواید جایدادهای دولتي کرایه را به دست میارد، خود می چالاند، اونا را ما با حالت خود نمی مانیم. او قسم شرکت ها را ما به دوائر دولتی ادغام می سازیم. په همدې حال که د مخابرات و معلوماتی ټکنالوژی وزارت چارواکی په هیواد که د اسلامی امارت له حاکمېدو وروسته د عواید و د زیاتوالی او د پوستي خدمتونو د خوالی خبره کوي. دغه څه د پاسه څلور لسیزی چې کم ناورین راغې افغانستان ته، تاسو ولیدل چې افغانستان هر ګټې او هر دیوال صدمه لیدلې، هر سکتور صدمه لیدلې، پوست هم په دغه کې صدمه ولیده او په دې کې پوست هم مشکلات پیدا شو. لهذا موږ اوس وخت کې که د نړۍ سره سیالي نه شو کولی خو ډېر پاتې هم نه یو، انشاءالله کوشش به کوو چې ځان ورسو ټولې دنیا ته. د دنیا ګوټ ګوټ ته موږ ټول صادراتي پوستونه لیږو، نو دارنګه بیا بلا پروسه چې وارداتي پوستونه ول د جهان نه د مرګلو په هلو ځلو سره ټولې دنیا نه موږ کولی شو چې وارداتي پوستونه هغه هم افغانستان ته راشي. خو د هیواد د پوستي خدمتونو د تنظیم ادارې مسؤلین بیا وایي چې د 1401 لمریز کال تر دویمې نیمایي پورې د کاري جوازونو او نورو پوستي خدمتونو له برابرولو څخه 9 میلیونه افغانۍ راټولې کړي دي. دوی دا هم وایي چې تر اوسه 11 شرکتونو ته د پوستي خدمتونو جوازونه ورکړي چې له ډلې 3 شرکتونه اوس فعالیت کوي.
د ریل پټلۍ ادارې اعلان کړی چې په تېره یوه اونۍ کې د اورګاډۍ له لارې شاوخوا 9000 میټریک ټنه سوداګریز توکي وارد شوي او یاد صادر شوي دي. دغه ریاست د یوې اعلامې په خپرولو سره ویلي چې له دغو لیږد رالیږد څخه څه باندې 300 میټریک ټنه یې صادر شوي او پاتې نورې هیواد ته وارد شوي چې پټرول او غیر نفتي توکي پکې شامل دي. په ورته وخت کې د اورګاډۍ اداره زیاتوي چې دا لیږدونې حیرتان بندر، اقینی بندر او تورغونډی بندر للاری شوی دی. د ریل پټلۍ للاری لنور هیوادونو سره د افغانستان سوداګری زیاړي کې د ریل پټلۍ ریاست د ریل پټلۍ للاری د نږدې 490 میټریک ټنه نفتی محصولاتو، خوراکي توکو، پرزو او ماشینونو صادرات او وارداتو خبر ورکړی. دغه ریاست دا هم وایي چې له دغو لیږد رالیږد څخه 310 میټریک ټنه صادرات او پاتې نورې د نفتي او غیر نفتي توکو واردات دي. د اوسپنې پټلۍ اداره زیاتوي چې د ټول ټال 390 میټریک ټنه وارداتي توکو له ډلې 1550 ټنه یې د هرات له بندر، 10110 ټنه یې د اقینې له بندر او پات یو 1291 ټنه د تورغونډۍ للارې هیواد ته داخل شوی دی. از طریق تمام خطوط خط آهن افغانستان که شامل بندر تورغونډۍ، بندر حیرتان و بندر سرحدی اقینه می شود، حدود 93649 متریک تن انتقالات صورت گرفته است. د این انتقالات صادرات و واردات هر دو شامل هستند. در بخش صادرات بیشترش میوه خشک بوده و در واردات اموال تجارتی مختلف شامل می شود. په ورته وخت کې د اقتصادي چارو کارپوهان ټینګار کوي چې د اورګاډي پټلۍ له لارې سوداګري به د هیواد د اقتصاد په وده کې اغیزمنه تمام شي. خطوانه که توسط ایرانی ها و خطوانه که توسط چینایی ها و خطوانه که توسط روس ها با استفاده از خطوانه ترکمنستان استفاده میکنن، من فکر میکنم که در صورتی که چنین شوه یکی از حرکات خوب اقتصاد، حرکات خوب ترانسپورتی و تقریبا بی‌نظیر است. ایداس خطوان به افغانستان از زحمت خیلی ویژه برخوردار است، به دلیل از اینکه صنعت حمل و نقل ستون فقرات اقتصاد کشور تشکیل میده و این باعث از این میشه که تحصیلات و اصولت های بیشتر و بخش تجارت ما به میان بیاره. د اوسپنې پټلۍ اداره د هرات خواف د اورګاډي پټلۍ د کار د پیل هم خبر ورکوي او وایي چې د دې اورګاډي کرښې په بشپړېدو سره به افغانستان له ایران سره مستقیمې سوداګریزې اړیکې پیل کړي. اوس هم ورځو بهرنیو خبرونو ته. د امریکا او جنوبي کوریا له ګډو پوځي تمریناتو دوه ورځې وروسته شمالي کوریا تېره ورځ سهار مهال دوه بالستیک توغندي وتوغول. همدارنګه د یوې سختې چاودنې او د نسبي پل د یوې برخې له ویجاړېدو څو ساعته وروسته هغه پل بیرته ورغول شو چې روسیا له کریمیا سره نښلوي. او د فرانسې د بهرنیو چارو وزارت د هغه هیواد له اتباعو څخه غوښتي دي چې ژر تر ژره له ایران څخه ووځي، ځکه چې دوی په هغه هیواد کې له خپل سر و نیونو سره مخ دي. نورحال په دې ویډیو کې. د امریکا او جنوبي کوریا له ګډو پوځي تمریناتو دوه ورځې وروسته شمالي کوریا تېره ورځ سهار مهال دوه بالستیک توغندي وتوغول. جنوبي کوریا اعلان وکړ چې دا په تېرو دوه اونیو کې د دغه ډول اووم بالستیک توغندي ازمایښت دی. سیوال باور لري چې د شمالي کوریا د توغندیو ازموینو کې زیاتوالی ښایي د دې هیواد د اټومي ازموینو د بیا پیلولو احتمال په ګوته کړي، کوم چې له 2011 کال راهیسې ځنډول شوی و. له بلې خوا د جاپان د دفاع وزیر ویلي چې دواړه توغندي د یکشنبې په ورځ 100 کیلومتره لوړوالي ته رسیدلي او د 350 کیلومتره واټن یې تر پوښښ لاندې راوستی دی. د امریکا پوځ ویلي چې د توغندي له ازمایښت وروسته له خپلو متحدینو او ملګرو سره سلا مشورې کوي، خو امریکا ویلي چې وروستي توغندي د امریکا پرسونال یا د امریکا متحدینو ته کوم ګواښ نه دی پیښ کړی. شمالي کوریا چې د ملګرو ملتونو د بندیزونو پر سرغړونې سره یې د توغندیو او اټومي ازموینه ترسره کړې، اعلان وکړ چې د دغه هیواد د توغندیو ازموینې د امریکا له مستقیمو پوځي ګواښونو څخه د دفاع او د ګاونډیانو امنیت ته د زیان رسولو په موخه کړې دي. د یوې سختې چاودنې او د یو نسبي پل د یوې برخې له ویجاړېدو څو ساعته وروسته دغه پل بیرته تګ راتګ ته آمده شو، کوم پل چې روسیا له کریمیا سره نښلوي.
په 2014 کال کې په اروپا کې تر ټولو لوړ پل باندې د چاودنې له امله درې کسان وژل شوي وو. د روسي چارواکو په وینا دغه درې کسان په یو موټر کې سپاره وو چې یوه لارۍ ډوله موټر په دغه پل چاودنه وکړه. دا پل چې د تیلو ټانکرونو پکې اور اخیستی د اورګاډي کرښه هم لري چې ظاهرا بیرته رغول شوې ده. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت د شنبې په ماښام یوه ویډیو خپره کړې چې پکې ښکاري موټرونه په پله روان دي. دا د اورګاډي او سړک کرښه په 2013 کال کې پرانستل شوه او اوکراین ته د روسیې د یرغلګرو ځواکونو لپاره یوه له مهمو اکمالاتي لارو څخه ده. د فرانسې د بهرنیو چارو وزارت د دغه هیواد له اتباع وغوښتي چې ژر تر ژره دې له ایران ووزي ځکه چې په دغه هیواد کې له خپل سرو نیونو سره مخ دي. د فرانسې بهرنیو چارو وزارت تایید کړی چې ټول فرانسوي سیلانیان په هغو کسانو کې چې دوه ګونی تابعیت لري په ایران کې د نیونې خپل سری توقیف او غیر عادلانه محاکمې له خطر سره مخ دي. تیرونه د فرانسې حکومت په ایران کې د دغه هیواد د دوه اتباعو له یرغمل کېدو وروسته پر ایران تور ولګاوه چې دیکتاتورانه عمل کوي. د تهران چارواکو د یوې 22 کلنې ایرانۍ مېرمنې مهسا امینۍ له وژل کېدو وروسته پراخ اعتراضونه پیل شوي چې د تهران چارواکو د خلکو مظاهرې د دغه هیواد د حکومت د بهرنیو دښمنانو کار وباله. مهسا امینۍ په نوم یوه 22 کلنه ځوانه د ایران د ګشت ارشاد د پولیسو لخوا د حجاب د نه اغوستلو په تور ونیول شوه او د درې ورځې بند وروسته د دغه ادارې په توقیف کې مړه شوه. د مهسا امینۍ مړینې په ټول ایران کې د خلکو د اعتراضونو تر ټولو لوی څپې رامنځته کړې چې په دغه هیواد کې له شاوخوا درې کلونو راهیسې بېساري دي. په عین حال کې د ایران امنیتي ځواکونو د مظاهرهچیانو د ځپلو په لړ کې په لسګونو مظاهرهچیان ووژل. اوس هم ورځو سپورټي خبرونو ته. د افغانستان د والیبال غوره لیګ دوهم پړاو تیره ورځ په کابل کې پیل شو. دغه سیالۍ له نږدې دوه اونیو راهیسې د هیواد د بدني روزنې او ورزش په لوبغالي کې د شپږو ټیمونو په ګډون پیل شوي دي. له بلې خوا د هیواد د 12 کلنو فوټبال ملي لوبډلې تیره شپه د آسیا د 12 کلنو د اتلولۍ په سیالیو کې خپله دویمه لوبه د تاجکستان له 12 کلنو کم عمره لوبډلې سره وکړه. رنګ به د انګلستان د فوټبال غوره لیګ د لسمې اونۍ سیالیو په اړه واورئ. د افغانستان د والیبال غوره لیګ دوهم پړاو تیره ورځ په کابل کې پیل شو. دغه سیالۍ له سبا د یوې اونۍ راهیسې د هیواد د بدني روزنې او سپورټ په لوبغالي کې په دوو ګروپونو کې د شپږو لوبډلو رنګین حریوه، بالاحصار، ام البلاد، پشتر او سپین غر په ګډون پیل شوي دي. د دغو سیالیو په لومړۍ لوب نو رنگین هریوا او سپین غر یو بل سره سیالي وکړه. تر دې وړاندې د مل بلاد والیبال لوبډلې د دغو سیالیو په لومړي فصل کې د اتلولۍ جام ګټلی و. د هیواد د فوټبال د 12 کلنو ملي لوبډلې تیره شپه د آسیایي سیالیو د غوراوي په دوهمه لوبه کې د تاجکستان له 12 کلنو ملي لوبډلې سره سیالي وکړه. د هیواد د 12 کلنو فوټبال ملي لوبډلې تر دې مخکې د منګولیا د 12 کلنو ملي لوبډلې ته ماتې ورکړې وه او بوکالونه ګټلي وو. که افغانستان په لوبه کې د تاجکستان له لوبډلې سره یو مساوي هم وکړي نو د ایچ این پی ګروپ د لومړۍ لوبډلې په توګه به د 12 کلنو آسیا جام سیالیو ته چې راتلونکی کال به د بحرین په کوربتوب ترسره شي آماده شي. د انګلستان غوره لیګ لسمه اونۍ د 15 لوبو وروسته ترسره شوه. په دغو لوبو کې په یو کې د فوټبال دوه ټیمونو چلسی او همتون د لندن په ستانفورد برج لوبغالي کې سره سیالي وکړه او په پای کې چلسی وتوانید چې دغې لوبډلې ته په درې ګولونو ماتې ورکړي او په دې لوبه کې درې نمرې ترلاسه کړي. د دې کار په لوبو کې برنموس یو پر دوه، لیستر سیټي مانچستر سیتی 4-0، همتون نیوکاسل 15-3، برنتوفورد او برایتون 1-0 ټوټنهام څخه تیر شو. په دې توګه مانچستر سیتی په موقتی ډول د یوې لوبې په ډیرولو او درویش نمرو سره په لومړي ځای کې دی. ارسلان د یوې لوبې په کام او د 21 نمرو په لرلو سره په دوهم ځای کې دی او ټاټنهام د 40 نمرو په لرلو سره په دریم ځای کې دی.
درنو لیدونکو خبری ټولګه په همدې ځای پاتې ورسیده. له مالتیا او پاملرنې مو مننه. تر بیا ښه وخت.